افغان ډیټیکټر طرف نه تاسو ټول نو سلامونه وایم نه نه چې کوم زما ویډیو دا هغه د دې علي د تاسو کتلې شي ګولډ سټینګر ایکس 5 دا ما تاسو له یو زبردست او یونیک ماشين راوړو دا مونږه چې کوم دې اوس امپورټ کړی دی فرش امپورټ کړی نوې ماشينانه غلي ډیر مزیدار فیچرز دی پکې نو د دې باره کې باندې تاسو ټول انفارمیشن درکوم تر اوسه پورې چې کوم مو ټول ځاړه برندو نو فیچر ټیکنیټکس او دا سه چې کوم دې سیګنم شو دا سه نقطه میکرو شو د دې ماشينان مونږ تاسو لا راوړل چې کوم د بللا مودین چلیږي چې کوم بللا مودین را روان دي دا ډیټیکټر یې چلیږي او بس دغه ماډلز دی بار بار ریپیټ کیږي مو دا جی نن نن مونږ تاسو له فرش ماشين راوړل چې کوم زبردست ماشين دی بللا آپشنز دی پکې او دا اوس یو فرش دی یونیک ماشين دی بالکل نو د دې په باره کې باندې خبره کوم مونږ سره دا سټینګر ایکس 5 دی ګولډ سټینګر ایکس 5 دی نامه دا نو نن به مونږ د دې چې کوم دی دا بیگ انباکسنګ کوو چې دې کې کوم کوم اکسسریز راځي یعنی څه سامان دی سر راځي دین علاوه د دې او لایو ډیمو ټیسټ پکاو او د دې لیک فیچرز په باره کې به خبره کوم نو دا ګولډ سټینګر ایکس 5 چې کوم دی دا یو دسي ماشين دی چې په کوم باندې تاسو میټلز هم ډیټیکټ کولای شي تر اوسه پورې چې سونم ډیټیکټر راتلا ټول میټلز والو نو په دې کې تاسو میټلز هم ډیټیکټ کولای شي میټلز مراد سونا چاندی تانبا پیتل او خزانی وغیرہ زیر زمین تلاش کولای شي د دې نه علاوه دا ډیټیکټر کیویټی هم ډیټیکټ کوي کیویټی او گیپس اوس هغه څه شي یعنی زمکه د لاندې کمره جوړا شي خوفیه کمره یا قبرونه جوړ شي خالی قبرونه نو دسې چې لکه دسې سیزونه یعنی خالی ځای وي زمکه د لاندې یو کیویټی خالی ځای وي او گیپ وي نو دا ډیټیکټر هغه هم ډیټیکټ کوي یعنی یو خوې کنه چې بندا میټل زیخی نو میټلز ډیټیکټ کوي بار یو ډیټیکټر کې آ اوس لکه عام خبره ده چې سونا چاندی تانبا پیتل او خزانه وغیرہ تلاش کوي دا تقریبا هر یو ډیټیکټر دغه کار کوي او دې کې دا سپیشل کارکردګي ده چې دا زمکه د لاندې خالی کمرې یعنی داسې خوفیه کمرې چا جوړه کړي زمکه د لاندې جوړه کړي یا خالی ځای داسې زمکه د لاندې پروتي نو دا هغه کیویټی او گیپس هم ډیټیکټ کوي نو دا دې کې یو خاص فنکشن ده د دې نه علاوه دین علاوه دی کی دنه یو بل ایکسترا فنکشن راغله چې کوم بقایا ډیټیکټر او بقایا الو کې نشته اگر داسې فنکشن دی چې خلکو به په نور ډیټیکټر باندې سامان کاتو نو هغه به اندازه لګولا یعنی هغه اواز ته به کاتو چې اواز سونه غټ راځي یعنی اواز تیز راځي کوړو کې راځي چې غټ اواز راځي مطلب دا دی چې زمکه ته چې کم شه دی هغه نه لکه ډیټیکټر ته شه چې کم دی نږدې پروت دی نږدې پروت دی او کچر تا आवाज چې کم دی نری راځي نو مطلب د سی چې आवाज نری دی نو ټارګټ لګ لره پروت دی خلکو په دینه لګا ائیډیا لګولا د دین علاوه د کی به یو انډیکیټر راتا اینا با اندازه لګیدا اندازه بم لګول شچانه به دایری چاپی رکھی دی چانه به داسې بار جوړې دو چې سیوا بار بو نو ګیرای چې کم دی سیوا بو سیوا ګیرای کی با خدای کولو چا بارونه به کم نو کم نو په دې کې ایگزیکټ تاسو له یو سافټویر کې اوسیز راګه چې تاسو ایگزیکټ لوکیشن معلوموي شي یعنی دا غي لوکیشن معلومول شي او بل د ایگزیکټ سایز اوس دا ډیټیکټر کې دنه دا آپشن نه چې تاسو ته دا پتو لګي چې زمکه د لاندې دا سي سونه سایز والا شی پروت دی اې نه تاسو ائیډیا نه لګي نو دې کې دنه یو سپیشل فنکشن اچولې چې په کم باندې تاسو د ایریا چې کم ځای ډیټیکشن کیږي دا غي نه پوالې په پیتا باندې دا غي چې کم رزلټ راشي کم سونه سنتیمیټر یا سونه میټر چې هغه باندې هغه واس کړي هغه د دې سافټویر کې تاسو چې څنګه واچوي نو هغه تاسو ته ایگزیکټ لوکیشن وایي چې بای 2 سنتیمیټر کې دا ابجیکټ دا ټارګټ پروف دی یو پکې دا فنکشن شو صحیح ده چې دا کیویټی قبرونه مبرونه او خالی کمرې کشف کوي او د دې نه علاوه چې کوم خاص فنکشن ما تاسو وی دا ایگزیکټ یو سایز هم کشف کوي نو یو خاص پروګرامونه راځي بقایا پدې کې درې موډو نه صحیح ده په ګولډ باندې پکې بیل کار کولای شي په نان فیرس باندې پکې بیل کار کولای شي په فیرس باندې پکې بیل کار کولای شي او کیویټی پکې هم ډیټیکټ کولای شي آل میټل موډ پکې هم شته پین پوینټر موډ پکې هم شته او ډیپت موډ پکې هم شته درې موډو نه پکې راځي ډیر خسته موډو نه دي صحیح ده او ټول لا خاص خبر دا ده چې دا بقایا ډیټیکټرو کې یعنی دا سي ډیټیکټري چې هغه کې صرف سکرین نه راځي هغه 3D والے چې کمی آ جدای آ گراف شو کوي نو دې کې سکرین هم ده او 3D گراف هم شو کوي نو دا یو بهترین ماشين ده چې کوم اوس نوې نوې فرش راو لگا مارکیټ تم راوته ده او ورو ورو چې کم ده دا انکریز کیږي نو موږ پاکستان ته دا امپورټ کړې موږ په خپل هم ټرای کړې ډېر مزیدار زبردست ماشين ده په گراف باندې هم کار کوي په سکرین باندې میټلز باندې هم کار کوي نو اوس د دې انباکسنګ کوو ورو چې دې کې څه سامان راځي یا ولا انسټالمنټ کوو چې څنګه جوړاویږي او یو نری شان ټیسټ په مو تور کو په ګولډ باندې دا څونه کې څنګه لکه څنګه کار کوي یا څنګه आवाज در کوي په ګولډ باندې نو تاسو ته واغم چې کو
او زدی منګه چې کم دې بیگ کولاو کو اکسسریز تاسو سرور شوکاو نو ټول لړم به خدا دې سره چې کم دې آرمریسټ او کنټرول یونټ راځي دا تاسو کتلې چې دا دې چې کم دې مین یونټ ته کنټرولر چې په کم باندې چې کم یو کوایل استعمالوي هغه دې سره اپریټ کیږي دې باندې کمانډ ورکړل وي ادا چې کم دې دا دې آرمریسټ صحیح ده دلته نه هولډ کیږي لاسټ کم دې سپورټ ته پردا جوړ کړي دا سره راوړي صحیح ده دا مکمل د دې کنټرول یونټ رااله دین علاوہ دی سرا یو دا کوائل رازی یو دا یو کوائل ہا جی ایس 30 د دین آمد دا وڑو کے کوائل لے وڑو کے کوائل چی کمی اگا وڑو سیزن دا پارے غٹ کوائل چی کمی اگا غٹ سیزن دا پارے تو دا دی سرا یو وڑو کے کوائل لے یو غٹ کوائل و سر رازی اگم زتا سا شو کو دا دی سرا غٹ کوائل رازی تاسو فرق کوائل شی دوانا کوائلوں کی فرق تے تاسو کوائل یو وڑو کے دو یو غٹ تے نو دا وڑو کی سیزن دا پارے دا غټو سیزنو معلومولو د پاره دی د دین علاوه دی سردا راډز راځي دوه راډو نه صحیح ده یو کوایل سره لګي او یو چې کوم دی مین یونټ سره لګي دواړه چې کوم دی اٹیچ کیږي مشین پوره داسې تیاری دی صحیح ده بیا دا غینه پس دا هډفون پیو سره دا مو سره تاسو ته ملاویږي دا د دې چارجر ته چې په کوم باندې چارج کیږي ادا د دې چې کوم دی هډفون والے کیبل دی او ایکسټرا سکروز یو سره راکړي نو دا خود دی سامان چو صحیح دا سامان پر بارے کی ماتا ستول انفارمیشن در کو دین علاوہ دی کہ دی سارا یوزر مینول او کوئی گائیڈ ہم راضی کہ کم مانے تاس تو پتہ لگی دے شدی کہ سنگا سنگا سیٹنگ دی سنگا استعمالی گی او سا ترتیب ہے دا ٹول مکمل دا دی چکم دے پا سامان کی تاس تا ملاوی گی مکمل دا دا دی سامان دے دا آئے خلکو دا پارم خزا بردست چکم دی فیلڈ کی نوی راغلی دی زکا آسان مشین دے دونا دی کی سیٹنگ نی نو فیلڈ کی چکم نوی راغلی اگئی دا پارم زبردست ہے اگر پروفیشنل کسانی آئی دا پارم زبردست ہے زکا چی دی کی گرافون ہم دی ادی کی آواز پا ترتیب بانیم تاسو پوئی گی گولڈ بانی بیل آوازی پا بل بقایا داتون بانی بیل آوازی او چلان دے خالی کمرہ راشی پاگی بیل آوازی دا دری ٹوٹل سامانو تا دی پا بارے کے ماں تاستو ہوئی اس دا دی او نریشان ٹیسٹ پا کھو تاستو بے خیو چی دا دی سنگ آوازی پا گولڈ بانی سنگ آوازی پا کیا میٹلز بانی سنگ آوازی ټیسټ خو صحیح ده تاسو ما د لایو ډیمو ټیسټ درک تاسو سکرین ته کتلی شو چې ما کله لوهې والا سیس چې کوم دی ډیټیکټ کنو پای فیرس راغو یعنی سور کلر کی گراف یې جوړ کو بیا چې ما په ګولډ باندې ټیسټ کنو ګولډ باندې یلو کلر کی گراف جوړ کو تاسو ته خو لوچې دا ګولډ لې بیا چې ما په چاندی باندې ټیسټ کنو چاندی باندې هغه نان فیرس درکو یعنی دا هر کیټګری جدا جدا بیل بیل خپل کیټګری حساب سره دا ډیټیکشن کوي ټارګټس کوي گراف هم کوي کلرز باندې هم شو کوي آواز باندې هم شو کوي نو په دې باندې تاسو ته ډیر زیات معلومات حاصل شي ځمکه د لاندې سب راته دي نو دا خو ټول د دې مشین معلومات شه د دې نه علاوه دا چې کم دی امریکانه مشین دی دوه کاله وارنټي سره راځي تاسو ته ملاوي دی شي تاسو زموږ افیس تم ویزیت کولای شئ د دې لپاره صرف دا نه موږ سره 55 نور ماډلز دي نو تاسو هغه په باره کې انفارمیشن حاصلولی شئ زموږ دفتر هم ویزیت کولای شئ اغستل غواړی نو درې ځای کې دفتر دي اسلام آباد لاهور کراچۍ صحیح ده په اسلام آباد کې گلبرگ گرینز کی لاہور کی بیری ٹاؤن کی اور کراچی کی بیری ٹاؤن کی دا دری جائے زمونگا لوکیشن دے وزٹ کول شی د دین علاوہ کستا سو آن لائن ڈیلیوری یا آن لائن آرڈر کول غواڑی نو تاسو مونږ ته خپل نامہ خپل پتہ خپل آئی ڈی کارڈ نمبر سینڈ کئ تاسو ته مونږ په سی او ڈی باندې درلیږو اس اول نه اماؤنٹ نی جمع کول چې کله تاسو ته مشین ملاو شي نو هغه نه پس پیسې ورکولی نو پورا پاکستان کی ڈیلیوری موجود ده افغانستان کی کابل جلال آباد پوری زمونږ ڈیلیوری موجود ده اور دین علاوہ دفتر ہوتا ہم تاسو وزٹ کولی شئی یا سکھ قسم لا ددری ڈیٹیکٹر یا سکھ معلومات ہم پکار بھی نمبر جان سر نوٹ کئی لی کئی جمع واٹس ایپ نمبر دے 03111444407 اردو کی بھی مو ایم 0311444407 امید کوم زما دی ویڈیو نو بتاس تا بلا معلومات حاصل شوی ویڈیو لائک کئی شیئر کئی کومنٹ کئی چینل سبسکرائب کئی پل خیال ساتھ ہی اللہ پامان